السلام علیکم جونم دوبای ڈبل پائپ در طرف عظیم استاد سرور استاد سمل گرے نن زمون گیو مشر راغلی وغلنگ سمارٹڈ پلس ورکو ډیر په وی پی ریټ کې مل ورکو او نانا وی جمال په گیفت راکوي نو غوینم د کور د پاره خو وی پی گیفت ورکو او ډیر زیات خوشاله دي نن نن والی موبایل او دا مل په کور کې دا گیفت راکو ډیر مزیدار گیفت راکو او موبایل هم ډیر خوري ښا او دل ترازی تاسو